مولاي وعبدني ولا تفسد عبادتي بالعجب وأعزي وأعزني ولا تبتليني بالكبر. مولاي خدایا عبادت توفیق را کی خو ایما عبادت باطل نکی عجب ذریعه سرا خدای عبادت ما باطل نشی عجب ذریعه سرا خدای عزت غوړم عظمت غوړم شهرت غوړم خو خدای شهرت ما مخلوط نکی مبتلا ما نکی تکبر سا او دا ډیره جواری جملی دی یاری شیخ پلی بیماری وی کنه ته داسې ما ته زه د خدای بنده یم عبادت کوم او شما ته څه بیماری نه لګي یا خدای سجدو کیا بیماری شتا عبادت کیا بیماری شتا بندگی کیا بیماری شتا حج کیا بیماری شتا روژو ستلو کیا بیماری شتا هغه بیماری څه عبادت ولا بیماری دی که هغه د وپیژندل هنر و کمال انداز دی اصل خبره دا دی کسا عبادت کې که انسان یاد وسته عجب طرف ته ووتو که نه عجب یعنی خودپسندی طرف ته انده ته بیه دی انده د زوال نخکه دی زه دې چې لږ وضاحت ته کوم کسا نشاط عبادت کې او عبادت کې دوه شیونه دي یو ورې عبادت ته کوي که نشاط ته مېلوېږي کسا عبادت وکړه لمونځ وکړه سجده وکړه که نه طولني سجده وکړه پاڅېږې خوشحال شي نشاط شي پر نشاط شي چهره د وغوړېږي زړه د تسلي مېلو شي تسکین درته مېلو شي سکون درته مېلو شي دا نشاط بیل څه شی دی خوشحال شي دا بیل څه شی دی یو ورې غرور کې پرېوځي یو ورې عجب کې پرېوځي یو ورې خودپسندی شکار شي څه وایي قیام خزه یم سوچ دادی ځان ته ښه نظیر کوي چې یاره زه خو ډېر مشالی رسېدلی کس یم امام بشریک شته دي زنه تزبو والا شته دي زنه تزبو والا شته دي غوټو جنماز غوټو سجدګو والا شته دي په کاف و کاف والمنځو والا شته دي چې هغه ځان د خدای صحیح بنده بولي نورو ته ډېر سپک نظیر کوي دا غوټه بیماري ده دا بیماری که کله درته ولګېده که نه بیا تو اوږدې اوږدې سجدې المنځونه روژې بدتونه هغه هیڅ نه دي بیا بیا دې مثال مغر شپږ زره کاله د شیطان عبادت ای تو عبادت بیا چی ده څه هغه خدای په دیواله وشتی شي تو عبادت چی دی ورته بیا مولودی ځان د بندګۍ د عبادت د المنځو د مسلمانۍ د ایمان د مؤمنۍ بیماری وپېژندوی انسان څه کله ایمان کې نه دی خو بیماری معلومه ده څه بې ایمانه دی او د ایمان ولا څه بیماری دی د مؤمن څه بیماری دی د عبادت ولا کس څه بیماری دی دا بیماری وپېژنده داسې خو نه وي چې عبادت کې یې بنده یې المنځونه ورته کوي روژې ورته ساتي خمسونه ویر کوي زکاتونه ویر کوي ځونه د مؤمن جوړ کړی دی حج ورته کوي هر یو شاید کړی دی خو غټه بیماری درکې دی خودپسندی والا ټولو نه ښه درته ځان برېښي معاشره ټوله درته بده برېښي آر چونسې ته بادرټ آر چونه تو نفرات آر چونه ته لمن یار ټوله وي دا ډېره غټه بیماري ده که دا درته ولګېده که نه پوه شه څه ته به یې شکار یې